السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو محترم شتنه کړی ده چې د مسجد لپاره مناره جوړول دا د شریعت د نظره څخه څنګه دي، دې کې اجر او ثواب شته که نشته؟ محترمه دا دوه صورته لري، یو که د وقف په پیسو باندې و یا نو کې ضرورت و د اذان په خاطر چې سپیکران په مناره کې لوړ نصب سي نو اذان یې شاوخوا کورو ته رسیږي. بیا دا مناره په مصالحو کې د مسجد راځي، د مسجد د ضرورتو څخه یو ضرورت دی، لکه په مسجد کې پیسې استعمالول دا ډول حکم لري. او کې نفسي د شو دپاره جوړي د اذان د سپیکرانو د ضرورت لپاره نه وي، بیا نو په خپلو پیسو باندې کې جوړ کې مشکل نه لري. او که د وقف پیسې وي د وقف پیسې باید په ضرورت کې استعمال کړول سي. اوله مناره د اذان دپاره چې جوړه سوې ده هغه وایي په مصر کې د معاویه رضی الله عنه په وخت کې یو صحابي جوړه کړه. علما کرام او فقهای کرام فرمایي وایي مستحب ده لوړوالی د مؤذن خانې چې مؤذن خانه لوړي. او دغه رنګه به بلال رضی الله تعالی عنه په مدینه منوره کې پر هغو بامو اذان کاوه چې هغه به لوړ و. کوم وخت چې مسجد نبوي جوړ سو نو بیا د مسجد بام ته به خته یې هلته لوړ ځای ورته جوړ کړی و. نو مناره د دې دپاره چې سپیکران کې نصب سي اواز یې ډېر لوړ سي بیا مشکل نه لري، ضرورت د مسجد دی او پیسې مصرفول یې هم دومره اجر لري لکه د مسجد پیسې په مسجد په کار کې چې سړی استعمال کړي. دا وایي هندیه جد 523 الباب الخامس په آداب المسجد. نو مناره چې اکثره ځای جوړیږي د پاره د خبرداري چې دلته مسجد دی خلک لمانځه ته وګرځېږي. مناره چې اکثره ځای جوړیږي د دې دپاره چې لوډ سپیکران کې نصب شي چې اذان یې لرې لرې ولاړ سي. دا زموږ مسجد کې منار نه لري، دا بله ده چې په تیمته مال منار به ورجوړوو. یو ښځې یو څه پیسې راستولې که څه هغه د منار نه کېدې مال دې پلا به خامخا مناره جوړوو. سپیکران مو د مسجد پر کونجانو باندې سره ایښي دي، یو واګویا پرې وکونج ده، بله پر بل کونج ده، بله پر بل کونج ده. نو مال منار به یو د خلکو ته معلوم سي دغه مسجد دی، محراب یې نه معلومېږي، دیوال پر راګرځېدلی دی. مسجد یا په محراب معلومېږي چې دلته مسجد دی خلک لمانځه ته وګرځېږي، یا په منار باندې معلومېږي. نو دا د مسجد د علایمو څخه دی دا یو منار. په دې کې که سړی کومک ورکړي د غومره کومک یې دی لکه په مسجد کې چې استعمال کړي. نو محترمه په پاکستان او په افغانستان په دې ځایو کې اکثره ځایو کې د مسجد دغه دپاره جوړېږي چې هغه اعلام او خبرداري دپاره چې خلک مسجد ته وګرځېږي او مسجد په معلوم سي. او پاته به د خارج ملکو کې په سعودي او په دې ځایو کې چې بیا ډېر منارونه ورجوړي هغه نو باره نه دي مناسب د مسجد سره. یو منار یې ضرورت دی، هغه دا نور منارو پیسې باید مسجد پر نورو ضرورتو باندې استعمال کړول سي. او دا چې هغه خلک آباد دي الله دې نور هم آباد کړي، چې د الله کورونه آباد کړي. هر هغه څوک چې د الله کور آبادوي هغه قوم به آبادېږي. کله کله یې څوک راسي ما ته وایي دا د مسجد د دوم چت دیوال ولې نه دي سیمټ سوی، دا د مدرسې د دوم چت دیوال ولې نه دي سیمټ سوی. نو زه ورته موږ د ضرورت شیان جوړ کړي دي، نو ضرورت مو دفع کړی دي، نور وس نه لرو چې دغه سیمټ کړو یا خونې پر جوړې کړو. نو دلته چې په پاکستان او په افغانستان کې څوک بناوي د مساجدو د مدارسو کوي د ضرورت په اندازه باندې، او دا چې په خلیجي هېوادو کې کېږي په عربو کې کېږي هغه شتمن دي، هغه ضرورت نه بلکې خواهشات لکه پر کوي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.